أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. سورة الأنعام 154 يوصل سلور پنزوستم نمبر آيات. ثم آتينا بيامنگ ورك موسى الكتاب موسى عليه السلام تا كتاب تماما دا پار دا پورا قول دا نعمت على الذي پا اغا چابان دي احسنا چنك عملو وتفصيلا او تفصيل او وضاحت پکې لكل شيء د هرې ضروري خبرې د دین وهدن هدایت ورحمتا مهرباني و لعلهم بلقاء ربهم دې لپاره چې دوی په ملاقات د رب د دوی يؤمنون ایمان ولري. دلیل نقلی د کتاب د موسی علیه السلام نه لکه څنګه اوامر حکمونه او نواهی چې قران کې ذکر دي مدقه شانتی په تورات کې هم موسی علیه السلام ته کتاب ورکړی شوی د قران کریم نه مخکې ثم د پاره د ترتیب د اخبار دی ثم اخبرکم بیا خبرو م تاسو موسی علیه السلام ته مونږ کتاب ورکړو تماما پورا نعمت لکه چې الله فرمایلی و اتممت علیکم نعمتی نو تورات هم پورا نعمت په چا باندې په هغه چا احسن چې نیک عمل و بنی اسرائیلو کې محسنین نیکمل انسانان وو پا اغوی باندی پا نیکمل خلقو دا اللہ احسان شو نعمت شو یا احسنن مراد موسیٰ علیہ السلام دے پورا نعمتو پا موسیٰ علیہ السلام باندی احسن چا موسیٰ علیہ السلام دیر نیکملو درم مانا دادا تماما د پاره د پوره کولو د نعمت علی الذی په هغه طریقه احسن چې خسته طریقه و الله دا تورات پی نازل کړو په خسته طریقه باندې هدایت او رحمت په کې ډیر زیات و هاذا کتاب انزلناه دا قران موږ نازل کړی دی مبارکون دیر د خیرونو او د فیدو والا کتاب د فتبعوه نو تابعداری وکي د دې قران وتقو او ويريږي د مخالفت او د دشمني د قران نه لعلكم ترحمون دې د پاره چې پتا سرهم وکړي شي. ترغیب قران ته ورکي دو صفات د قران برکتونو نه ډک دي او الله نازل کړي دي دو پکی اوامر فتبعوه تابیداری وکی واتقو مخالفت القرآن وعداوت القرآن
د قران د دشمنی او مخالفت نزان بچ کې نبی بدر باندې رحم وش. ان تقولو د دې لپاره چې ونه وای انما انزل الكتاب یقینا نازل کړی شویو کتاب علا طائفتین په یو دوو ډلو من قبلنا چې زمنګ نمخ کیو و ان کنا او یقینا منغو عن دراستهم د لستلو د اغین لغافلین نا خبر د دوی یو عذر د الله د فکای اسنه چې زمکه والا دا عذر سباو کی قیامت کی چې الله منتب دم کتاب را لېګلې و کتابنا انما انزل الكتاب ج اسم جنس ته کتابنا خو په دوو ډلو کې راتلل چې يهود دی او نصارا دی منګ د مکی والا د اغه د لستلو نه غافل او د اغه جبه بدل او زمنګ بدل او نو الله منګ ته بده په خپل جبه کې کتاب را لېګلې و کنه نو الله رب العالمین د عرب په جبه کې قران را ولېګو چې دا عذر او دا بهانه ختم شي. او تقول یا دا و نوای لو ان انزل علينا الكتاب کچرته منګ ته کم کتاب راغلې و لکن اهدا منهم منګ به ډیر هدایت والا د اغوینه فقط جاءکم بینا یقینا راغله د تاسو تخکارا او واضح بیان د قران کریم بیان ډیر خکار دی او ډیر واضح دی دا تاسو تر اور رسید من ربکم ستاسو د رب د طرفنا و هدا و رحمه هدایت ته مهربانی ده پکی فمن ازلمو سوک دے ډیر لوی ظالم ممن کذب بآیات الله دا اغه چانه چې دروغجن غنی انکار کوي د الله د آیاتونو نه وصدف عنها او مخکر زید اغه نه سنجزی الذین زرد چې موږ به سزا ورکو اغه کسانو ته یصدفون عن آیاتنا چې مخ اړی زمنګ د آیاتونو نه سوء العذاب د بد عذاب بما كانوا یصدفون په دې وجه باندې چې دوی مخ ګرځو د الله د آیاتونو نه دویم عذر د دوی د فکای اسنه چې دا و نه وای او تقولو د دې نه مخ کې کراهیت لفظی بسرین وای کراهیت او تقولو الله دا بد غنی چې دسه و نه وای او کوفین دسه وای ل الله تقولو دې د پاره چې و نه وای یو عذر ولا دا د فک چې سبا ل دا عذر و نه کی چې الله کتابونه خو په دوو ډلو کې راتله يهود او نصارا او کې من عرب خو به خبر او د اغوینه بل عذر دا چرته و نه کی چې الله که مونږ ته کتاب راغلی و مونږ به د يهود او نصارا او نم ډیر په هدایت و لکن اهدا منهم مونږ به د اغوینه ډیر هدایت والا و نو بینه می ده تراولی گا واضح بیان هدایت می راولی گا رحمت می راولی گا اس پا طول دنیا کی غٹ ظالم اغا ده چه ده اللہ آیاتونا نمانی مخت اڑای دس خلقو لاللہ بیا بد عذاب بد سزا ورکی چه ده اللہ ده آیاتونا نمخ اڑای هل ينظرون الا ان تأتیهم الملائکة دوی انتظار نکی مگر د دې چې راشي دوی ته ملائک او یاتی یا ربک یا راشي ربستا د خپل شان مطابق او یاتی یا بعض آیات ربک او یا راشي بعض نخ د ربستا یوم یاتی بعض آیات ربک و اغورس چرابش بعض نخ د ربستا لا ينفع نفسا ایمانها فیدا بنور کې یو نفس ته ایمان راوړل لم تکن امنت من قبل چنو ایمان راوړو مخ کې د دین او کسبت فی ایمانها خیرا یا نه دې کړه په حالت د ایمان کې خیرا نیکی لرا قل انتظروا ورتو یا انتظار کوی ان منتظرون منګم انتظار کوو آیات کی تخویف دنیاوی د دنیا د عذاب یرا چا د پارا الذین یصدفونا سوک چې د الله د آیاتونو نه مخ ګرځي قران نه مخ اړای الله د خلکو تیار ورکی
هل ينظرون آیا دوی انتظار نہ کئی مگر ددی خبری ددی په پختو کې مطلب دای ته یو سړی ته یو د افلان کې چې د افلان کې کار نه کوي دا په دې تم ناشته چې د سی بوش الله وی دوی چې د ایمان نه راوړي د مکه کافران د انتظار نه کوي مگر د یو خبرې کې هغه دا ده چې ملائک راشي د ملائکو دراتک په تم باندې ناشته چې ملائک دې راشي د عذاب ملائک یا د مرگ ملائک یا په دې تم ناشته وي ایمان به الله راوړو چې الله راشي مخامخ را تراش او را ته وای چې راوړې ایمان مونږ به راوړ یا په دې ته مناسته چې د الله د عذاب نخ راشي او یاتی بعض آیات ربک آیات العذاب د عذاب نخ نخانی شروع شي مونږ به ایمان راوړ نو الله فرمایي کله الله د عذاب نخ نخانی شروع شي نو لا ينفع نفسا ایمانها په دغه وخت کې اچا ته ایمان فایده نه ورته عذاب شروع شي زنکدن شروش بیا خو ایمان فیده نه ورکی او بل لم تکن آمنت من قبلو چې چا مخ کی ایمان نه راوړی او کسبت دا په لم تکن عطف ده او لم تکن کسبت فی ایمانها خیرا او په ایمان کې نیکی نه دی کړی په دغه وخت کې نیکی کې دا فیده نه ورکی توبه هم فیده نه ورکی ایمان هم فیده نه ورکی بعض علماء د سمانا کوي کله چې د الله د عذاب بعض نه خراشي یو نفس ته به ایمان فایده ورنکی لم تکن آمنت من قبلو فایده کامله به ول ورنکی کله چې بالکل د ایمان مخ کې نه دی راوړی او کسبت فی ایمانها خیرا یا ایمان اشتا او دا معنا او آمنت ایمان فشتا خو ایمان کې بالکل نیکی نه دا کړي نو د عذاب په وخت کې د تم فایده نه ورکی مطلب داش عذاب چرایشی چې چا ایمان نه دی راوړی ایمان فایده نه ورکی عذاب چرایشی کې د چا ایمان وی او بالکل نیکی نه کړي نیکی فایده نه ورکی قل انتظروا ورتو انتظار کوي انا منتظرون منګم انتظار کو استاسو د عذاب ان الذين فرقوا دينهم یقینا اغه کسان چې ټوکړي ټوکړي خپل دین وکانو شيعا او دوی شو مختلفه ډلې لست منهم في شيء نيت د دوی سره په هیڅ شي کې تعلق لرون کې انما امرهم الى الله یقینا معامله د دوی سپاره لیکيږي الله ته ثم ينبئهم بیا به الله دوی ته خبر ورکي بما كانوا يفعلون په هغه چې دوی کوم کارونه کول په آیات کې زجر هغه چاته چې قران او سنت پریدي او مختلف ډلش فرقواریت فرقوا دینهم دینی ټوټه ټوټه دا ډلبازی فرقواریت ډلې ولې جوړیږي چې څوک قرآن او سنت فریدي مختلف ډلې شي فرقو دینی ټوټې ټوټې کې او بیا هر یو را لګیږي د خپل ټوټې ته دین وای خپل ځان نه جوړ کې واغې ته دین وای دویمه معنا فرقو په معنا د فارقو لکه بل قرت دلته فارقو راغلی دی اغه کسان فارقو دینهم چې دین نه جدا شو اسلام نه جدا شو اسلام یې پرېغوست او نور ډلو کې شامل شو شیعاً مختلف ډلې شولې د اسلام په خلاف کې يهودي شه نصراني شه هر ډلې ته چلاړه نو د دوی فیصله الله ته سپارل کېږي لست منهم ته په دوی کې نه معنا ستا د دې ډلو سره هیڅ تعلق نشته ته په دین اسلام کې یې او د دوی فیصله الله ته سپارلې شوې ده الله به د دوی نه تپوس کوي من جاء بالحسنه چا چې راتلل کول په نیکۍ سره فله عشر امثالها د هغه د پاره لس چند ثواب به د دې نیکۍ ومن جاء او چا چې راتلل کول
بالسيئه په بد عمل سره او ګناه سره فلا يجزى سزا و نه ورکول کېږي الا مثلها مگر پشانت د اغه بدی او د ګناه همقم رب سزای سمره چې بدی کړی ده وهم لا یظلمون او په دوی باندې به ظلم و نه کړی شي الله ظلم نه کوي پېچا مخکی آیات کې الله او فرمایل انما امرهم الی الله کارون الله تسپارل کېږي اس پا دیکھ آیات کی اللہ جزا او سزا دا آخرت بیانائی نیکی چچا اوکڑا دا پار لس چند دا اجر دے چاچی ونی کی اوکڑلا فلہو عشر امثالها لس چند دا آغی اللہ اجر ورکی گرے دا لس چند دا اجر دا ادنا ثواب دے اگا آخری ثواب چپی ونی کی اللہ ورکی لس ثواب دی او د دین برم په حدیثو کې راغلی دي او قران کې وسو چندم راغلی دي کما سل حبه انبتت اغه آیات فی کل سنبله 100 حبه والله يضاعف لمن يشاء د قران کریم یو حرف چې د لسته یونی کې یو په لسدا نو په دې ورځو کې د الله څومره مهرباني ده په دې مسلمانانو جو قرآن کریم تناست یو اوری او لولی او تلاوتونه کوي ومن جاء بالسيئه چاچ بدی وکړلا نیکي و نکړه ګناي وکړه د ګنابم لس ګناونه نه د وی ګنا فلا يجزى الا مثلها د دې ګنا بدله به دومره یې سمره چې د ګنا کړی ده د وی ګنا بدله یو سزا ده او د وی نیکي بدلا اغا لس ثوابنا دي دد الله مه ربانی دو قل اننی هدانی ورته اوایا ازچ ماتا هدایت کړه دے ربی زما رب الی صراط مستقیم نی غلار تدینا قیما دین دے پوخ او کلک او مضبوط ملت ابراهیم دین د ابراهیم علیہ السلام دے حنیفا چې دے کلک د الله په یووالی وما كان من المشركين او المشركان ننو ورته وایا ما ته الله هدایت کړی دی کمه لارې ته الله هدایت را ته کړی دی نی غلارې ته دې ته دین وای پوخ دین دی کچا نه دی د ابراهیم علی السلام دین دی قل ان صلاتي ورته وایا یقینا منزما ونسكي او قرباني زما ومحيايا او جون زما ومماتي او مرگ زما لله رب العالمين خاص د الله د پاره دې چې رب دې د ټولو مخلوقات دې ته وي خلاصه د ملت ابراهيمي د ابراهيم عليه السلام دین څه ته وي منځبم د الله د پاره کې قرباني بم د الله د پاره کې جون بم د الله د پاره تیرې او مرگ بم د الله د پاره قبلې صلات راوړو او نسک راوړو منز او قربانی منسمانه هر بدنی عبادت لکه ذکر روجا منز او نسک مالی عبادت زکات عشر سرسایا صدقی قربانی خیراتونه د بل الله د رضا د پاره کو د الله په نامه باندې به کو و محیایا جون تیرول د بم د الله د رضا د پاره جون بد الله د حکم مطابقی ومماتی مڑکی دل با پا ایمان کی مڑکی دل با اللہ دا حکم مطابقی مرگ چی رازی پا ایمان کی برازی قل ورته آیا دا لا شریک لہو دا اللہ دا پارا شریک نشتا و بذالک امرتو او پا دیبانی ما تا امر شبه دے و انا اول المسلمین او زیم اول دا تابدارونا نفی د شرک اعتقادی او عملی دوانو نه مې په عقیده کې شرک شته نه مې په عمل کې لا شریک له زما عقیده دا ده چې د الله شریک نشته برخدار نشته زوی نشته نازول نیازبین نشته او د دې الله ما ته امر هم کړی دی زما عمل هم دا ده چې زه به د الله سره شریک نه منم قل ورته وایا اغیر الله آیا سوا د الله نه ابغی ربن
ولټوم بل رب وهو رب كل شيء او الله رب د هر شي دی ولا تكسب كل نفس او نکي او نفس بد عمل الا عليها مگر ضرر او وبال به په دي انساني ولا تزر وازره نشو چتوله یو ګناګار وزره اخرى ګنا د بلچا پیټه د بلچا ثم الى ربكم مرجعكم بیاستا شربت ورگرزیدل دی فینبئکم نو خبر بکی تاسو بما کنتم فیه تختلفون پا آغی چی تاسو پسکی اختلاف کرده دی دا اللہ دا پارا بل دا اللہ نا سوا بل رب نلٹون قل دا دی خلق ہوتے ہوئے لی چو گورا پا عربو کی رب دیر زیادو لا تربو منات ربو عزا ربو بل ربو بل ربو دیر ربانی جوڑ کرده خدایان د الله نه سوا بل رب ولټوم د ټولو کائنات رب الله دې کنه د الله ربوبیت ته وګوره ولا تکسب کل نفس نکي او نفس ګنا السيئه الا عليها وبال او ضرر به درسي هر ګناګار چې ګنا کوله د ګنا نقصان او ضرر او وبال به په امدی ولا تزر وازره وزر اخرى نشو چتوله یو پیټی والا پیټه د بلچا یو سړی دی لسمنه پیټه په سر دی او تو توی د لسمنه زما مو چت کا هغه بده تسوی زدا خپل نشم وړل استا بسویس الله و یو ګناګار د بل ګناګار ګنا نشو وړل ولی عرب مشرکان او ته پیران ویلی کوي هزار ګناي زمون په غاړه لکه زمون په زمانه کې بعضی مليان خلکو توي کوي کوي هزار ګناي زمون په غاړه قیامت کې وي زموار قیامت کې ته زموار هم شزه بتا نه سوال روپي د سرال ته بهشتنه چې د نوای لم زور می در باندې بیل تر سیګ نه چې په زور دی راونی سم الله وې دا خبره غلطه ده چې کوا کوا هزار ګنا زمو په غاړه دا خپل دونه ګناونه دي چې لاندې ملایته ماته شو مستا ګنا بس اوچته کی وهو الذي الله غزاته جعلكم خلائف الارض چتاسو جوړ کړی غرزولی خلائف الارض نائبان یا آبادیدون کی په دې زمکه کې یو بل پسې ورفع بعضكم فوق بعض وچت کړی دي بعض استاسو نه په بازو باندې درجات په درجو د علم یا د مال کې لیبلوکم دید پارا چی اللہ امتحان کئی پتا سفی ما آتاکم پا آغس کی چیسا اللہ درکڑی دی ان ربک سریع العقاب ستارف زرزر سزا ورکی کافرانو تا و انہو لغفور الرحیم اللہ بخن کئی رحم کئی مومنانو تا آیات کی ترغیب ورکی عمل وکی راشی پا دی صورت کی دیر احکام بیان شو خلائف الارض تاسو د زمکه نائبان یاست نائب دی ته وای نکلاړ شي نوسته جیدات پات شي پلار لاړ شي بچی ته پات شي منګه د سه نائبان روان منګه نن یو همنګ د نکونو په ځای ناست سبب نور خلق راځي زمنګ په ځای بکینی بیا به نور راځي دی ته وای خلائف یو بل په سه نائبان خو په دنیا کې الله باز خلکو له درجه اوچتی کړی دی دا درجه پس کې دی په مال کې یو سړی مالدار دی درجه اوچته ده نوکران لري خلک سلامونه کوي خلک عزت کوي وزیر دی درجه اوچته ده د دنیا په لحاظ او بل درجه اوچته دی په علم کې علما ول الله درجه اوچته ورکړي خلک احترام کوي قدر کوي دا د امتحان د پاره په عالم باندې علم امتحان و مالدار باندې مالداری امتحان او په غریب باندې غریبی امتحان الله وې سمې چې درکړي په دې کې دنه امتحان علم عالم ته وې علم می درکړې ده ته څومره دعوت کې څومره بیان کې مالدار ته وې مال می درکړې ده ته څومره صدقه کې غریب ته وې ته په دې غریبۍ کې څومره عبادت کې نو سورۃ الانعام په دې ځای باندې ختم شو